بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو نیازمند ما د فیسبوک او د یوټیوب چینل د ډیلی مردان ټایم تاسو ته مخاطب شوی ما دا ټیم ولاړې ما د مردان د ټولو نه مصروف ترین چوک چې هغه په ملکن چوک باندې یادیږي زه به تاسو ته ول د مردان لغونته کې تفصیل درکم چې مردان چونکې سلیر شلک آبادې باندې مشتمل دی دلته چې کوم دی د ټرافیک چې کوم رواني ده هغه ډېره زیاته متاثره شوې ده دا هغې غټې غټې وجه کیدای شي لکه یو وجه دا هم کیدای شي دلته چې کوم تیز رفتار او چنچووالی دي دا د مختلفو ضلونو او تحصیلونو نه دلته راغلي دي او خپلې مزدوري کوي لیکن داسې خلک هم څه دی چې هغه د باجول دي د سوات دي د بونیر دي یا د نورو ضلو دي د نوخار دي دلته راغلي دي او هغې چې کوم دی په دلته خپله مزدوري کوي نو دلته چې کومه ضلي انتظامیه ده یا ټرافیک پولیس دي یا نور ډی جی مردان دی ډی پی او مردان دی هغې د دې دپاره څه لایح عمل نه دی توی کړی چې لکه د بهر ډسټرکو چې کوم ګاډي دي هغې دلته راځي دي او په کوم روټ باندې چلیږي یا آیا دوی دلته چلیدای شي دویمه خبره د ضلي انتظامیې په باره کې به موږ وکړو دلته چې کوم پټفاتونه دي تجاوزات مافیا چې کومه ده هغه ډېره زیاته مضبوطه ده زما کیمرامین که تاسو ته وښي دا ټرافیک چې کوم دی نن چې څونه ټرافیک رش جوړ کړی دی داسې په هسټري کې چرته نه وو دویمه خبره دا ده دلته چې کومه د سویګیس یا د نور د کیبل لپاره سړکونه کودای کیږي نو هغې چې کوم دی هغې باندې هغه شان کنلی پرېږدي د هغې د وجې هم ټرافیک متاثره کیدای شي ځکه چې کله دوی کنده وباسي نو هغه شان فیل نه کوي څنګه چې په کاري یا په هغې باندې کنکریټ وغیره هم نه کیږي دلته چې کله موږ شهرانو سره خبرې وکړې نو هغې موږ ته دا وویل چې ضلي انتظامیه چې کومه ده هغه خپل دغه پورې محدود د دفتر پورې هغې دې راوځي بهر دلته د عوامو دې ته پوسو کې پولیس اهلکار چې کوم متعلقه اهلکار دي هغې خو خپله ډیوټي کوي تاسو زه دا وویم ما دلته چې لومبیا چې کوم پولیس اهلکار وو هغې به دو شفټو کې ډیوټي کوله یو شفټ چې کوم دی د سهار اتو نه د دوو بجو پورې دوپهر بیا د دوو بجو نه تر داتو پورې به دویم شفټ وو چونکې هغه یو شفټ راغلی دی نو پولیس اهلکار ته هم ډېر زیات مسایل مخې ته راغلي دي د دې ځای چې کوم وګړي دي عام خلک دي هغې دا مطالبه وکړله چې په دې لار باندې امبولینسز یا د سکول ماشومان تیریږي نو هغې ته ډېره زیاته مشکلات دي امبولینس په وخت باندې لاړ نه شي هسپتال ته نو مریض ته تکلیف وي ماشومان سکول ته نه شي تللی د دې له وجې شهرانو دا مطالبه وکړه ضلي انتظامیه دي د دې دپاره ټوس اقداماتو کې پولیس اهلکار دی د دې دپاره بړاو کړی شي غټ کړی شي او دا هم ویلې چې ضلي انتظامیه دي راپاسي او تجاوزاتو خلاف کار هم وکړي جی